السلام علیکم. د یو ملګری میسج کړی چې یاره مشال بھائی، ما یو وړوکی شان کاروبار ځان روان کړی دی، خو د هغې دپاره ویب سایټ ضرورت دی، یو ویب سایټ ځان له جوړولو غواړم. نو وی چې دې طریقه راته وښیه. نو ما وی چې راځئ بس یو ویډیو پہ جوړ کړو چې ټول پښتانه لوڼې تې مستفید شي، دې تې پیدا واغلي، دې تې هم زده کړه وکړي. نو په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به د خپل روزګار، خپل کاروبار دپاره، دکان دپاره هم تاسو یوز کولی شئ. چې کوم موسوم هم ستاسو کاروبار دی، د چا هم کاروبار دی، نو هغه استعمالولی شئ. یو پری ویب سایټ به موږ څنګه جوړو؟ نو ویډیو راسره پوره وګورئ. تاسو زما به د سکرین باندې وینئ چې دلته ما سره د ګوګل کروم یو آیکن دی. ګوګل کروم به کلو کړو ټیک ته. دلته به نیو ټیپ کلو کړو. تاسو وینئ دلته چې کوم دی، نو ګوګل مونږ ته کلو شو. داسې مختلف سایټونه دي چې باندې مونږ ویب سایټ جوړولی شو. هغې کې دوه داسې دي چې هغه ډېر ښه دي، پاپولر دي. لومړنی هو چې دی بلاګر، صحیح شو. دا بلاګر تاسو وینئ، دا په دې باندې مونږ پری ویب سایټ جوړولی شو. دا وګورئ راغی مونږ ته چې پبلش یور پیشن، یور وے کریئټ یونیک اینڈ بیوٹیفل بلاګ ایزیلی. یو دا دی. دویم کم دی، دویم دی ویکس. څه شي ویکس؟ ڈبلیو آئی ایکس، ویکس. دلته وګورئ دا دی راغی چې مائی سائٹس. نو آلریڈی زما سائٹس جوړو، زه راځئ د سر نه یو سائٹ جوړو چې تاسو ته زده کړو کې چې څنګه به مونږ جوړو. کریئټ نیو سائٹ. دغې نه مخکې تاسو ته یو آپشن راځي چې تاسو داسې سره کنیکټ کولی شئ، ګوګل سره هم کولی شئ، فیسبوک سره هم کولی شئ، صحیح ده. نو ما ګوګل سره کنیکټ کړی دی. دا وګورئ دلته راغی گیٹ ا سٹننگ ویب سائٹ کریئټ جسٹ فار یو. گیٹ سٹارٹڈ به وکړو، صحیح ده. دلته مونږ ته ښیي چې ته واٹ از یور ویب سائٹ فار، ته دا ویب سائٹ څه دپاره جوړول غواړي. نو دې کې راغلی چې فار ایگزامپل ٹریول ایجنسی ده، ایلیمنٹری اسکول دی، آن لائن اسٹور دی، یا ته یو آرٹسٹ یا ستاسې ایجنسی ده یا اسٹور دی. ډېر خلک دي کنه چې هغې آن لائن کاروبار کوي، اخلي او خرڅوي. نو زه به ووایم چې یاره زه یو پرسنل بلاګ دپاره جوړولو غواړم. دا وګورئ دلته راغی ما ته چې پرسنل بلاګ، پرسنل ویلاګ، پرسنل پروفائل، صحیح ده، یا ٹریول بلاګ شو، سائڈ شو، دغسې. نو زه به ووایم چې پرسنل بلاګ، ورې باندې یو کلک کې نیکسٹ پکې. نو دویم آپشن څه دی چې ڈز یور ویب سائٹ نیڈ اینی دی پالی ان فیوچر، چې ستا د ویب سائٹ دپاره به دې دغه کیسه دغه شته فیچرز ضرورت شته. نو او شته نو ته بس وکړي سیلنگ آن لائن، ٹیک بکنگ ان اپائنمنٹ، یا گیٹ سبسکرائبر. زه به ووایم چې یاره زه آن لائن غستلو خرڅول کوم، مثال. نو ما بیا وی چې واٹ از دی نیم آف یور بلاگ، چې ته دې لسه نوم ورکې. زه به ورکم چې مشال سکل سکل اینڈ بلاگ، ٹھیک شو. دا نیکسٹ وای بیا وی چې ویئر آر یو لوکیٹڈ، چې ته کوم ځای کې. زه به ووایم فار ایگزامپل چې یونائیٹڈ عرب امارات، صحیح شو. زه به دا کلک کړم. بیا دلته وی چې از یور بزنس آلریڈی آن لائن، چې ستا کاروبار کاروبار چې دا آن لائن دی، نو زه به چې یس دا به نیکسٹ کړي. بیا وی چې وی ډیڈ ناٹ فائنڈ ان یور بزنس، نو تا ته وی چې مطلب مو ہوستا بزنس آن لائن دا ونه پنته به دا کیپ گوئنگ به وي. دلته به ستا دا ډیټا راشي، دلته به دا یو بیک دی دی غاړې ته، او دی بل ښی لاس ته تاسو ګورئ یو ایرو دی غشي نشان دی، په دې باندې به کلک کړي. دلته اوس راغی چې پک ا تیم یو لایک، چې ته یو تیم خوښ کړه، چې کوم یو تیم کې ستا خوښ دی چې هغه کلر کې، مطلب هغه تیم به دې اپلای شي. زه به ووایم چې یاره دا تاسو وینئ ډېر تیمز دي پکې. دا وګورئ وینئ کلاسیک، سوهو، مینیمل، اسپارک، ایجنسی، ټایم لیس، صحیح شو. داسې نور ډېر شي دي. زه به ووایم چې یاره زه ایجنسی یا کوم. نو دلته اوس راغی لیټس گو یو ا ویب سائٹ، نو لیټس گیٹ یو ا ویب سائٹ. نو
دلته هو وایو چې بیلډ سایټ دی باندې کلیک ګوره ها دا دې کې اوس هغه فیچرز ایډ کیږي ها دې سایټ کې فوټنګ ایډ دا ګوره دا دې کې اوس دا زمونږ ویب سایټ جوړ شو دا اوس پبلش کول غواړي پبلش کو به څنګه ګوره وتا دلته دا مینه په دې پبلش باندې به کلیک کړئ دلته ګوره پبلشنګ یور سایټ کنټینیو ایډیټینګ صحیح شو زمونږ اوس پس کې اوس په زمونږ سایټ هم پبلش کیږي دا ګوره کنګریټس یور سایټ از لایو آنلاین تاسو ویب سایټ جوړ شو څومره اسانه طریقه ده اوس بدی کې مونږ ایډیټنګ کول غواړو نو څنګه به ایډیټ کوو غواړم تا غواره دلته به مونږ ورکو هیډر صحیح شو دلته په لاګو ولګو تصویر به په ولګو به تاسو چې کم کاروبار دی دغه دی کوئی شوي دلته به فون نمبر ورکې بزنس نیم به ورکې او سبو کې ډن بکې دا به ډن کې صحیح شو دا وګورئ دیکھ مختلف بیا چې کوم دی نو تاسو ورسره ایډ کولی شئ تصویر پہ لگولی شئ خپل کاروبار تصویران پکې ایډ کولی شئ خپل کانٹیکٹ ہر څه ورکولی شئ چې مطلب تاسو رابطہ پہ سکئ نو دا څومره اسانه طریقہ ده تاسو ویب سایٹ چې کوم دی نو جوړ شو او ویډیو مو خوښ شي خامخا یې شیئر کړئ چې زموږ لا پښتانه وروڼه دي چې دې ته څه زده کړي دې ته چې کوم دی نو زده کړو کې او کو خوښ شوی مو نو لایک کې او په سبسکرایب مې په ذهن کې سوال مې نو هغه په خپل کمنټس کې راتو بای ان شاء الله اراده مو کړی دا چې خپل پښتنو لپاره سو او کو دې ته سز د کړو کو مونږ لم سن راځي مونږ هم لاس د کړو کو بیا تاسو ته مخ کې در خایو او امید دې چې تاسو هم دا ویډیو غانې چې کوم دین او خپل ورونو سره تاسو سره شیر کوي چې دې تم زده کړو کې او را روان دا باندې چې کوم دینو موږ په ایمازون باندې ان شاء الله کلاس شروع کو نو تاسو چینل کو سو کوم ویني نیم سبسکرایب کړی نو سبسکرایب کې چې را روان ایمازون چې کوم کورس دی فری اف کاسټ خلک لګیا دي پیسې به خپل موږ ان شاء الله یو روپې نه خلو چې ولې چې زموږ د پښتانه لرونه دې زده کړو کې ودي په مخ کې راشي ویډیو سره کو خوښ شي خامخای شیئر کړئ